دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک لور دا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سمرا حیانا کدا یوزل رسول اللہ مبارک سره ناس تاو دے که میاش را خط لیو چه میاش راو خطا نو خلق دا دی رنبے و دوے میں ادری میں میاش تا پا غور باندی گوری نو ورطوی فاطمہ اگر میاش تا بچے نو دے وطاو نکتل نو بیاو دی فاطمہ اگر میاش خط لیدا نو دے بیاو نکتل وی لوری تا تا بیم کنم میاش خط لیدا وی دا اللہ رسول اللہ زخو دا دوے میں دری میں شپی میاش تا نگورم ولی بچے وی دے وقتی خلق و تا گوری نو زمان دا خلق و نظر پا دا میاش را یوزے کیے گی و چه حضور پاک و تا فرمایی چه و گوره نو شریعت که منه خونه دا یو اس بومه دا سلیم و تا گوره و خدم و تا گوره یو دیوال دا سلیم و تا گوره خدم و تا گوره اس گونه پکی نشتا لیکن دا داغی حیاوه آن زمون علمو یو مسئله رسته دا زمون شامی و نورو کتابونو کشتا چه و انسا یو جنه و بوس کی پا یو جام بانده او الک اغه براوالی او پر دې الک او اغه د جینې د شوند په دې باندې شوند یک دی او بس کی د خواهش او شهوت په نظر دا بیا ګناه ده ته تلذذ حاصله ته لذت حاصله د پر دې جینې د اغه جام او د وبونه چری په بس دا بیا ناروا دي دا بیا ګناه ده نو دا خو په چې حضور پاک وته وی او ګور اغه د میاشته نو ګناه ده کم نه نشوا خدای حیا حضور پاک را ده نکړه دی وته نو چې بچی نه ګوري دي سړی اتم وته ګورا نو ګورا دا داغه حیا شو او چې کله وفات کیدا ماشاءالله نو وصیت یې وکړو په خوا به زمون اوسم شتا زمون د زنانو په دې کټ باندې د مړی په دې کټ باندې د جنازې په کټ ډولې پرته د لرګو یو شی پروتی بره پی د پاسه سادر پروتی داسې ده که نه ده نو دا د هغې رواج و هغې ته چا ویلو چې په حبشه کې ښځې چې مړې شي او جنازې وړي نو داسې لرګي پې کېږدي او د پاسه پې سادر کېږدي نو وصیت یې وکړو وی زما جنازه چې وړی نو زما په کټ باندې به لرګي کېږدی بره به پې سادر خور کړی چې زما کفن هم څوک ونه ویني او وی جنازه به مې د شپې کوی دروازی بدا ما جنازم نکوی دشپی بکوی دوم را حیا و پا حضرت فاطمی رضی اللہ تعالی عنہ کی او دا یواد پا غی کنا پا طول امہات المومنین کی بی بی اسما دا حضور پاک خینه دا دا عائشی بی بی خور دا خینه دا او پا زبیر وادرا او زبیر دا رسول اللہ مبارک دا ترور زویر دا حضرت صفیه او پا بخاری شریف کی حدیث تے نبی علیہ السلام سرد صحابو پلار را روانو نو دا بی بی اسما دا تلی و اغا زمانه که دا پرده پورا نوا دا دا مخ پرده نوا دا لسونو پرده نوا نو خدو بم پا پتو که کار کهو سلو بم پا پتو که کار کهو اوزم پا بعد علاقو که خد پا پرده که زی خو خیر اغا زمانه دا سی وچه دا دی لسونو پرده او دا مخ پرده دا سط پرده دا لاند خپو پرده دا نوا نورا و دا نوا نو خد بم پتو تتلی او کار بکاو نو بی بی اسما وی ویز پتی تا تلیو نو دا کجور آدو که مرا غون کلیو او پشکره که می چولیو که دا با دا کجوری مارغان مارغان خوری دا با یو سم کورتا نو اس تا خلق او خانو تا بی دا کجور آدو که اچول اسونو تا بیم اچول یا دا زلی کجوری باوی دا بی اچولی دا بی پشاو خواله دی نوی امشکره کجورشکره می پسر و ویدی که حضور پاک مبارک سر دا صحابه و ویچی دی سنگ اولی دم نو دا خوی پیجندم زکا دا رسول اللہ مبارک نیزه رشته دارا نظر را تا اوخ سملاو اوخ تا اغا کخ کخ ناره کل چه اغا سملاست او ما تا اشاره که چه رازا شا تا پا دا زنانو دا ناس دی با شا تا بل محفوظ زیو شا تا که نور بانده یه روی چه ما دا سیو کتل صحابه و سر دیر زیاد حضور پاک سر نو حضرت زبیر تا ویخ پل خاون تا وی زبیر استا غیرت را مخ کشو نوی ور نر علما یعنی علما که دا چه شا تا سورشم زکا پن میم پسرو او رسول الله مبارکو او شاء و سر مرگریم دی و استا غیرت را مخ که شو زبیر چه طالب غصه در شی چه دوم را سلو پا میانس که ده حضور پاک سر شاء تا ناستوی نوی ما حیا و کلور در علم نو رسول الله مبارک را بانده پیشو نو اوخ پاس او سر ده خپل و مرگر و روانش زبیر و تاوی وی دیر گران ده گنیمات ده دیر سخت ده چه تا پتی ده زی او ده کجور آدو که را گونده و پسر ایرونه که حضور پاک سر شاء تا ناستوی خبری کلیو ده حیا ده سه زنانه با پا منز که وی شاعتا با ولاله بی او رسول الله مبارک با سلو تا حکمو که چه علا با تاسو کورونو تا زی صبر بکوه چه زنانه خپلو کورونو تا دی رسیده لی زنانه با قیدر اتلی و پشاعت سپونو که مناس دوی او خپل منز که به شرکت که
دا حیا ډیر قیمتي شی دی، خو زموږ نه له حیا لاړه. او بے حیایی چې ده توبه وباسا، تبعی ده. اللہ پہ غصہ کیے گی اور اللہ پہ خپ کیے گی. دلوت علیہ السلام قوم اللہ پہ سہ ہلاک کر تب یہ حیا ہے. سجل کہو دادا لکانو دا سخا گناہ بے کول. اور قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائے چی سا الکان با الکانو سر ملاوی دل او دا خراب گناہ بے یو بل سر کولا او دا بے دا سے خکا پتم نکولا دا پا خکارا پا مجلسونو کی بے کولا اس حیا پکے نو عامو مجلسونو کی بے دا گناہ کولا. اللہ و سرس چلو لوت علیہ السلام پیغمبر والا خدا پاک رو لے گا. لوت علیہ السلام دے ابراہیم علیہ السلام را رو اغو تنسیت صدو ملا قوا دا دی اردن او دا دی فلسطین او دا شام دی علاقو سر نز دے دا. لوت علیہ السلام کو کلی ندی معتفقات دا پینزہ سوک او گن کلی دی. لوت علیہ السلام را غی غوت دعوت گورا اللہ پاک علی و قوم لسزا ورکی چی لاول پی خپل حجت تام کی قائم کی پی حجت سبا دونوی چی اللہ مونگ تا خطا دین نو لے گلی مونس خبر ہو. لوت علیہ السلام ورا غی غوت دیر زیاد نصیتو کو اے بچے دا گناہ دا دا ناروائی دا حرام دی او دا دا لکانو گناہ اگا گناہ دا چی دا زنگل حیواناتم دی زن ساتی ساروی او حیواناتم دا گناہ نکی او انسانانے کئی. او نن سبا خو پا بازی ملکونو کے دا شے قانون گردے دلے دے جنس پرستی پا بازی یورپی ملکونو کے دا قانون دے چکالک الگ سروادہ کئی کولی شی او که جینے جینے سروادہ کئی نو کولی شی اس پا بندی نشتا دا چاخ پل خواہش دے نو الگا دا اس خبر دا قانونو گردے دے نو بیا چگے وی وی ایڈز بیماری دا خوری گی او بیا چگے وی کورونا رالا او بیا چی غیوی اس پلان کے بیماری رانا دا خدا خدا اصحاب او دا خدا قہر رازی بیا وہ کافر ہوتا پا دنیا کے صبر ڈیر کئی دا کہ دنیا دا غید پارا جنت تے دا غوی غٹ رانی وکا پا آخرت کے رازی او مسلمان دا غی خو پا دنیا کم خدا رانی ولکی او بربادی او تباہ کئی حیاء ختم شو او سمزہ منگ دا بازی مسلمانان انکران دا پا سوشل میڈیا بازی مسلمانان زانتا وئی چی دا قرآن خلاف یو سری لگیا دے دا مسلمان نشی کے دے دا قرآن دا آیت مخالفت کی او اگا مسئلہ چی دا قرآن شریف آیت پا نس ثابت دا من دے انکار کی دے بسنگ مسلمان شی زکاة نے انکار کی دے بسنگ مسلمان شی حج نمانی دا قرآن نثابت دے بسنگ مسلمان شی پردہ نمانی دا دا قرآن نثابت دا بسنگ مسلمان شی قرآن بیو بناستی دا بار ملکنو نا پیسی خوری ظالمان بے حیائی خوراول غوالے مسلمان کے بے حیائی خوراول غوالے دو درے اخپل سرکاری مولیان امروستی غیم دان سرکینو لے او نور خلق امروستی او دا پا ٹیوی باندے پا دے موبیل لگیئی دا خبر دا خلق وقت کے ورا چاہی دا خلق پڑکے دا گن وروا چاہی او دا جراسیم پا کے وروا چاہی دا کشر لکان ٹولے پا دے جراسیم وقت تکڑی دی نا نو سچلو شو نو قانون سازی شو نو دا خدا چا خپل حق دے نو کالک الگ سروادہ کی نو سچ سبدیت دے او دو سو گورے الگ دا ٹول لڑوں بے خبر دار چیتا مسلمانی کتا کافرے کتا مسلمانی خدا دل خطرناک جرم دے دا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ زمانہ کے دا سے واقع پیخ شوئے دا لکان و لکان و سر دا گناہ مسئلہ پی خشوا چی پی خشوا حضرت عمری رو گختو حضرت علی رو گختو ویدی سر سوکو دا حضور پاک زمانہ کی خود دا مسئلہ نا دا پیخا خود دا زنا مسئلہ پیخا دا پیغمبر مبارک صدا ورکلی دا دا غلا مسئلہ پیخا دا صدا ورکلی دا او دا الگ الگ سر ملاوی دل دا خو ندی شوی طول صحابہ و فیصلہ اکلا او یو دو دری حدیثم پکی رووتل بای صحابہ و تمالومو سو فیصلہ اکلا وی اور بلک خندقون اکنوی او دا لکان چی دا چا دا غلطی کلی دا گناہ کلی دا پکی غون وروا چی وی وی سوزا وی کنڈے سوزا حضرت عمر و حضرت ابو بکر حضرت علی حضرت اٹر صحابہ کرامو وی سوزا وی دا خوڑے سخت جرم دے خدای مکہ خدای مکہ کہ یو انسان حیوان سر دا گناہ کی حیوان سرا نو رسول اللہ مبارک سوئی اقتل البہیمتا دا حیوان اس وزوے حرقو بالحدیث کے رازی چی دا حیوان اس وزوے وخم مخورے دمرا خطرناک اس حیوان پا کسی گناہ دا چی خلقو تپتاو لگی چی دا جرم دیر خطرناک مسلمانے تا دیتا سنگا
جائز وه ته څنګه وه چې دا ارچا خوخه نشه خوخه دا ارچا ده خو دا مسلمان خوخه دا شریعت دا دایره نه بر نشي کېده دا خو بدی وسودم کوم ولی زما خوخه ده سبب وی مور سرم نکاح تلما ولی در چا خپل خوخه ده سبب وی خور سرم ز نکاح تلما ولی در چا خپل خوخه ده سبب وی دلور مده بل ته سلا ودم خو د خپل لور زبه په خپل کور کې پاتې کم کنه او دلیل بسوي در چا خپل خوخه ده در چا خوخه نشتا سبب بیا بوتم سجده کوي در چا خپل خوخه ده سبب بیا کانی تم سجده لگے در چا خپل خوخه ده سبب یو سړی دل تبربند گردی په میدان کې لور خور بم بم بنو باسي او د مخ خپل خوخه ده نشتا په شریعت کې خپل خوخه د شریعت په دایره کې دنه چې مسلمان خپل جون بته ره نو د لوط علیه السلام ورغه د خپل قوم ته نصیحت وکړه خو ایسا سر به مګاوه ډیر زیات نصیحت یې ورته وکړه او ایسا سر به نه کاو بلکې لوط علیه السلام پورې بیٹھو کې ګول آ پاک دامنو زان پاکی صاحب وے زان پاک دام لمن فقره کاله کان اکثر ملاویږي او جنه جنه سره ملاویږي او کاله جنه سره ملاویږي تاسو پکې نخري خیر هغه قسمه کریم د دلوت علیہ السلام او بیا به هم د تسوا حکم اوس په مقصد ته ذکر کو ا مقصد سره الله پاک فرشتي را ولېګري پړې روښته شکلونو او لاول ابراهيم عليه السلام لا ورالي ابراهيم عليه السلام پیدا ګمانو کې دا ملمانه دي هغه ډیر زیات ملمه دوستو فماله به سانجاب جن حنیز لاړو کوری اوس خیلال کو او هغه ول رویت کو ملمنو لري وستو ډیر ملمه دوستو ابراهيم عليه السلام چې څنګه وتا ملمنو تا هغه کې خو دا ملمنو ګته نه وروړي هغه زمانه کې به قانون سو چې سو غلب چا کر کور تا ورغه غلاب کولا نو هغه به د هغه کور ولا خوراک نه خوړو پدا یو نظام یو قانون خو دې زمانہ کې چې غل ورشي په کور باندې ولا ول په پرج ورشي نو چې سی هغه خوري دا سم شي بي په اخباراتو کې راځي چې خمه د ادار په بورچی خانه ورغلې دي او کای کې سغه خمه خو سپراتو هغه خوړلې دي او دا هغه نه پسې د کور نه سامان تختولې غل بخوراک نه کغلا به کولا هغه چې څنګه شخه او تکی خو دا اغي ګوتن مرور نو ابراهيم عليه السلام دا جوړ سو غلم لرا غلې دي دا سم مسائل دی نو لري نو اغه لك فکر من شو نو اغي وته وي ولاد مې ياري گاوي ان رسول ربك من استاد خدای استاد يو من فرشتي يو او من زود لوط عليه السلام قوم تبا کو خو پلار پتارالو تاله او زيره درکو خوش خبري درکو ما له څه خوش خبري راکوي وي طالب خدای زوی درکای نوم بول اسحاق کړي اسحاق له خدای زوی ورکای هغه نوم به یعقوبی ماشاء الله یعنی الله وتعالى بډاوالي کې صاحب او خدای مشنډا وا ومرا شخه ده بالکل شنډا وا او دین بډا سپین ګری دي او وي طالب خدای زوی یعنی وته وورو لچې لور نه زوی به ملایويږي او دیم وته وورې لچې نو سید هغه به نو سیب دي موي دا هغه زوی به موي اخوشا نو ته وی چې او خدای دې دیوال نه پوري غاړو چې دا خبره وره ده چې دا فرشتي دی او دا خبره وکړه نو او ته مخلص اداسه دا خدای خپل انداز کې داسې لاس دغه کې وته وی زه خو بوډا خصخه بوډا خدم زه ما بچي به کم دي وی دا د الله فیصله ده به غم کېره ده به کېږي اپورتانه وی وی غم خادر ور خوري دلته کې ابراهيم عليه السلام له بچي زیره ورکه چې دې خوشاله شي الته د لوط عليه السلام قوم تبا کوي دی لا خویدیره ورګه دی خوشاله شو نو او ته سوی نو یجادلنا فی لوط اغه لاولی وسر فی قوم جګړی ابراهیم زام خو او ډیر نرم دیلو ډیر زیات نرم دیلو وینا مکاوه او می تبا کاوه بالکل جی تبا نه کې او سم بشی خیر دی او د خدای بندگان دی او ټیک بشی او ټیک بشی اغه وته دا د خدای فیصله ده او سار وختي به دا قومونه ټول تبا کیږي او لوط علی السلام او داغه قوم به خدای بچکی پیغام اوس ستار واره او داغه خاندان به خدای بچکی او ادا د خدای فیصله ده به ذکر لري ګوتې مو دې صبر وتا الله لوط علی السلام په زلست لیکا او ډیر مینه تو نه وتا وکړ خو به حیاي خدای نه برداشت کړي چې به حیاي چام کړي د خدای رانی ولې ما د انساني به حیاي کوي نو خدای په سخا بیماری راولي په کور راولي په دراولي په خاندان راولي په بچو راولي غم و تپیخ کی مصیبتونه نه کور نه خالی کیږي د غمونو نه کور نه خالی کیږي او بعد وخت خدای پاک عام عذاب را وځي تاسو نه ګوره د سیلابونو جراشي او تب خطبیو کی الله خو چا سره ظلم نه کوي
دا زلزلی چې راشي په خلکو کورونه راغورځي الله په چا باندې خو ظلم نه کوي او زیاتې خو خدای نه کوي. یار یو شی دی اوچو سره لمده بیا سوځي کته مې دی کې خو نیکان هم لاړل نو نیکان هم ځي صاحب. نیکان ولې ځي؟ نیکانو ته الله وایي نصیحت کوه ورته که نه؟ ولې ورته نصیحت نه کوې؟ دا پوهېږه که نه؟ ولې نه پوهې؟ هغې وایي د هر چا خپل قبر دی وایي اس قر چا خپل قبر دی نو اس تماشا بت کوه چې تا م ورسره وړم په تیلا به وکړه دې ورسره نه وړم. یو مثال بدله درکم. حضور پاک فرمایي یو کشتی ده، کشتی دوه چته ده، لاندې چت کې یو قوم دی او یو قوم بره دی. قرآن دازی وکړه نیم بره شو نیم لاندې شو. اوس لاندې چت والا اوبه پکار دی نو دی خو لاندې سوری نشي ایستې نو دی بره چت ته خیږي نو د بره چت نه برقه سیند ته ښکته کوي او اوبه رالي ځان له نو بره چت والا وتیا څه کوې بره راخیږي او اوبه ټولې م وشیندلې او زمونږ باندې م ټولې اوبه توی کړلې او ټوله کشتۍ م لمده کړله کوځېږي. هغې ورته یار وره مونږ به اوبه څه څکو اوبه نه بغیر خو جر نه تېرېږي. وایي بس هر څه چې کوې خو مونږ له بره مه راخیږي. دی ورته څه وایي؟ وایي مونږ به لاندې سوری وباسو ځکه بغیر د اوبو نه جر نه تېرېږي دلنه به سوړه وباسو چې اوبه راشي. نو حضور پاک مبارک فرمایي که دې بره والا وته چې نه ګورې پام کوې سوړه ونه باسې یو سوړه مو ایسته اوبه رالې خو مونږ هم غر کېږو تاسو هم غر کېږئ. او د هغې لاس یې اونې وه چې راځی خیر دی بره نه اوبه اوړی که مونږ لامده شو خیر دی خو سوړه مو باسې. نو دواړه بچ شو او که هغې ورته ستاسو خپل قبر زمونږ خپل ستاسو خپل چت زمونږ خپل وباسې زمونږ در باندې څه نو که لاندې سوړه وویستله وایه که نه نو دواړه به غر کېږي که به نه غر کېږي. دقرنګه که یو قوم ګناه کوي او دا بلې مړه دې پیشه او که خدای پیشه خپل قبر کې سملی داسې نه کېږي چې عذاب راځي نو ابم وایي تابم بیا وایي. رسول الله مبارک فرمایي چې څوک ګناه کوي د ګناهګار لاس ونیسه ګناه نه منې کا نصیحت ورته وکړه او که نه سمېږي هجرت دې کوه دا علاقه پرېږده بس په دې عذاب را روان دې ګورې په جبې پېږه په لاسې پېږه نیز تخته تې خپې ته وباسه هر کله چې په دې قوم عذاب را روان دی. او نن سبا زما وروڼو خلک وایي مسلمانان داسې دي او په تکلیف کې او په مصیبت کې دي. ولې په تکلیف مصیبت کې دي؟ نن مسلمان بې حیا دی دومره بې حیایي ده قسم په خدای زه حیران شم. پخوا به خلکو له دې عالمانو څونه حیا کول مونږ د کور خوا کې دې مشرانو ته پته ده پخوا په دې خادو کې خلکو ډول غږو او په دې خادو په دې جنجونو کې به خلکو په دې جنج کې هغه ډول او سرنا او هغه شیزونه به او د هلکانو به ورته په لاره باندې بنګله منګله اچولې وه. نو دا شی چې به زمونږ د جنج راغی زمونږ د کور خواله به راورسېد نو وایي مولوي صاحب کور دې بند کې نو چې پول ته به ورسېدل شروع بیا وکړه قسم دې دې مشرانو ظفر لاله او دا ټول ناست د جانزیب دا ناست دی حاجي صاحب ناست دی تپوس ته وکې د زیارت خواله چې به راورسېد هلکه بنده و بیا که بنه بنده جمعات سر چې برا ورسېدل نو دا شی به بند که دونه حیا وه پکې سوال نه پیدا کېږي چې زوی به د پلار په مخ کې سګرټ څکلی سوال نه پیدا کېږي چې زوی به د پلار په مخ کې نه پته به ووته چې نسوار اچوي پلار مخ کې به یې نسوار نه اچو. داسې حیا وه زما وروڼو او چې جنۍ به په واده شوه څنګه به وه په ډولۍ کې به یې وړله او ډولۍ به په کور کې دننه خودې وه او یا چې موټر ته به خېجوله نو دنیا پردې به وته وتړلې موټر ته به وخته او په ټانګه کې چې به ناسته وه تپوسو کې د مشرانو نه نو د ټانګې نه به شاته وته پرده تاو کړې وه پرده کوچوان په مینځ کې سي چې شاته به ښه دي د کوچوان او د هغې مینځ کې به هم پرده تړلې وه. اوس خو چې وادي ښه دی د هغه سوکو والا کیړی پیدا کړي چې سړی په کوټې ته رسي نه مرسونه چې روانه شي او ته ورته ویل که پرده ویل مخ پې خوب دي څه ټقه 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 نیغه به روانې یو موټر ته به وخیږي حیا لاړه حیا کوم ده بې حیایي شروع ده. هلکان او جینکې تاسو ورشه پېښور کې په دې مارکیټونو کې وګورئ اسلام آباد کې وګورئ لاهور کې وګورئ حیران به شئ چې د هلکانو نه حیا کم خو جینکو نه او په یونیسټو کې مخلوط تعلیم دی. اے مسلمانانو جینکو مکه وای دی مخلوط تا اغا یونسٹو کے سبر قوائے چه لکان پکینی او که کوئے پردہ که کوئے الک سر پا یو بینچ مکینے دا جینے او دا الک دا یو بل نجودا اسے گے دا خودے نہایا ہو کے رونو اے بچو دا خودے نہایا ہو کے ناستی با دکاندار نبا سودا کی جامعی بتیلی او بے حیا بناستے
اب ولا بوتل د روڑی د پیپسی وغیرہ او دی بخمه دار پړونی بلر کی او صادر بلر کی دکاندار مخ کی بمارے او مخ کاری کی بوتل بس کی دا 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 حیا کم خالا دا بل خدای رونی سیکن بیا بس کی پدا سے غم بدی مبتلا کی پدا سے بیمارے بدی مبتلا کی پدا سے جنجال بدی مبتلا کی جی بیا توبے و باسے خدای بیدن قبلے عبدالعال اللوت علیہ السلام پخشتا و شکل ارل بس قوم خبر شو وی میل مانر آغلی دی اور دیر خشتا دی اور دیر خوبصورت دی پا مند مند راز غلی دل جلوت علیہ السلام لا مل مان دا پخکول شکل دی غم جنم شو چې دا ما مل مان خو ډیر خشته خکول شکل دی او دا ما قوم کې خدا جراثیم پراتری دا وایرس دا بیماری دا بوس جنجال باندې پیخ نشم اوم دا قطع میراغی لو در سلام و توی ای دا خدا خاطر رو که ما مشرمه وی مل مانه وی وی غلی که نا تا تا پتا نیشتا چی بمسل را غلیو آولای بناتین کن ای دا اصلا دا قوم لونه پیغمبر لونه دا دم دیر لونه میده لکه دا تاسو تا بچه وی ما دا دیر بچه و دیر لونه میده پا دی قوم که جایز نکا بدلاو کما چی سو کم فخی دا مکاوی غیوتا وی پا قلار که نا چی مسل را غلیو با کهو دیر خپ شلوت علیہ السلام پیغمبر لو کان لی بکم قوا او اوی لا رکنی شے ارمان کا خپل طاقت میں وے کنا یا قوم میں وے دی قوم نو پر دی قوم تا تلے پر قوم ابراہیم علیہ السلام اتر دی پر دی قوم تا تلے دی قوم میں وے نو سو مخبل قوم راسو کہ اے قوم را کہ دما دم المزو بیزتی کی خپل طاقت میں وے نما به اوستا مل منو بر زما پکور کے دنا زما د مل مبا دون خطرناک بی دتی کیگی دیر غم جن شو دعا قبهم زرعا تی ابهم دیر غم جن شو بس آغا اغی و توی ایلوتا چه غم جن نشه منگ دا اللہ استازیو منگ تدوی پوٹیم نشیرانیز دے کے رے او جبریل علیہ السلام خپل وزر لما مولی گندی دا سی کلس ورکو اغا الکان چرا غلیو دا دی گندا سوچ پا فکر او دا الکان را غلی دی مونگ بدا گناہ ورسرکو طول خدای پستر گولان دکلل اپا تا پدا سوچ پستر گو خدای لان دکلل او لوت علیہ السلام تیوی اوزا شاب زر اوزا قوم ماندی دی مونگ را غلیو عذاب را ولو او سحر وقتی پیشمنی با پدوی عذاب را دی او پیشمنی نزده ری او تا با خدای بچکی استا قوم مگر یو خبر دا شاتا با نگو رہے کچا شاتا او کتل اغلا بس دا ملے وی خدا باری بچ تدوزا بس لوت علیہ السلام پر قوم تا طولو تیز دے چیزو ونجیناہو و اہلہو اللہ مرأتہو کانت من الغابرین ویزین طول لعلا منافقا وا خدا منافقا وا دلوت علیہ السلام سر و خدا قوم سر زناکارا نو بدامالا نو دا یو پیغمبر خدا بدامالا و زناکارا نلتینا شوی خدا اطلاعات بیور کل والا دا نوح علیہ السلام خدم دا غصی و ضرب اللہ مثلا امرات نوح و امرات لوت اغیبم دا نوح علیہ السلام متعلق قوم تا بیدا ما خاون لیوانی دا پلان کی و پلان کی دویتی سنگا اواتل نو اللہ سچل و سرکو اغون کلی اولو خیو خم مضبوط چگا پی والا جبریل علیہ السلام پی خم مضبوط چگا والا او دا چگی نا پسی سچلو کا جعلا عالیہا سافلہا الاؤڑ اکلل او امطرنا علیہم حجارتا من سجل لکانو بارانیم پیوک در ازابو نش دا بجلے تندر چگا الاؤڑ اکلل او دا پاسے پی دا کانو بارانونو کل او خد بے شاشا تا کتل یو کانی پانی اغو لگی دلا ام بکی مردارا شو لوت علیہ السلام خدے بچ کو طول حلی آلی خدے پاک بچ کلل قوم خدے دنیا دا من پراغی او اللہ وی چی من پی لانت تابع کلی ری تر قیامت پوری دا خدے پا غضب اخت دی او قیامت نپسم جہنم دی دا دنیا خواہش او گناہ خواہ کرو بے حیائی خدا سونا تباک او سما غیر علاقی تا لٹ سی تی وی لٹ سی وطا وی بحیر مردار وطا وی دا اردن خواہ کے دا علاقہ نا وزندار شی پکی نڈو بیگی خلق پکی دی سیلا و سیاحت پکی لام بی سمندر دریاب دیو خلق دا پاسا پی پراتی اڈو بول نکی دا قفی دا پاسا پی پراتی او او سم پاکے آبادے الوڑی پراتی دی کل دا امریکی او دا طول ملکونو در حق در افیافتے دا عیسیٰ علیہ السلام تقریبا 2200 کالا مخی دا وقت تیر شوید او سمغا دا انگریزان او دا طول خیلی تماشی لید
زمار ای چه ده کنه دی باندې خدای ډیر سخت خپه کی انټول به حیا ده اوس مشر دا در عزت پکې نشتا د پلار نشتا د مور نشتا جنې به حیا ده د پلار د مور قدر پکې نشتا نو حیا د ایمان لوی شعبه ده او لیکي علما اذا فاتت کل حیا او فصدع ما شئتا چې حیا د کینې بیا چې سخو خی کوا نو د مسلمان د پاره او د ایمان د پاره لوی سیز حیا ده چې مسلمان کې حیا وی نو د دنه به الله حیا کوي د الله حیا ستوي د الله حیا دی ته وی چې الله بدل عذاب نه ورکي د الله حیا عذاب نه ورکول دي د الله حیا دار چې دی به ملامت کینا د الله حیا دار چې دل به تکلیف نه ورکي نو حیا ډیر زیات قیمتي سیز دی زمارونو سړی کې بم حیاوی په ښځه کې بم حیاوی الک کې بم حیاوی جنا کې بم حیاوی حیا به د خدای نم کو حیا به د مسلمان نم کو حیا به د مور نم کو او حیا به د پلار نم کو دا ډیر قیمتي شی دی نن سبا د مارورو زموږ معاشره کې بې حیایی زیاته شوې ده الکان حیا نه کوي د پلار نه نه کوي د استاد نه نه کوي د مشر نه نه کوي جنکی حیا نه کوي د مور نه نه کوي د پلار نه نه کوي د عام مخلوق نه نه کوي تاسو ګورئ په دې معاشره کې عموما زنانه بربنډې ګرځي او که شریعت ورته وایي چې پرده وکړه نو وایي دا په موږ پابندي لګي دا زموږ ژوند را کنټرول کوي هسې زموږ تاسو نه یو تپوس کوم چې کوم څیز ډیر معزز او مکرمی او ډیر لوی د عزت شی وي هغه خلک پټ ساتي هیره ده هیره او قیمتي هیره ده نو هغه هیره څوک په کولاو لاس کې په بازارونو کې نه ګرځئ هغې نه رومال تو کې ډبي کې بند کې الماری کې بند کې او مضبوط سیف جرنده وته ووایي چې دا محفوظ پرته یي قیمتي شی دی دغه رنګې د سرو زرو سي نور سیزونه دي پیسې دي دولت دی اڅوک لار کې کولاو نه ګرځئ خوري دوړې به پریوځي غل به اغلا کي ډاکو به رانه وتښتئ هغه محفوظ ساتي پرده کې ساتي هغه پټ ساتي خلکو نه پټ ساتي د غل نه د ډاکو نه عامو خلکو نه د بد نظرۍ نه محفوظ ساتي او چې کوم شي د ډیر قیمت شي نی او معمولی شي وي هغه څوک پټ نه ساتي په کور کې مثال په تور منګې پروت دی کوزه پرته ده نو خو د لسو پنځه لسو شلو روپو شی دی که نه هغه چې څوک به اوبه پکې راوړي نو هم پټ پټ نی کولاو یې ترخ کې نیولي په کور کې هم کولاو په جومات کې هم پرته یي ولې نه غل تختی نه په نظر لګي څه قیمتي شی نه دی نو شریعت چې ښځې ته وایي پرده وکړه او ځان پرده کې پټ کړی هیره ته جوړه کړې ده دا ښځه هیره ده دا لال دی دا مرجان دی دا قیمتي شی دی دا د ډیر قیمت او د عزت شی دی او د قیمت او د عزت شی خلق محفوظ او پټ ساتل غواړي دا به کولاو نه ګرځي غل به نه غلا کی دا به کولاو نه ګرځي دا کو به نه دا کی دا به کولاو نه ګرځي بد نظر به نه واخلي دا خطرناک دا خو قیمتي شی دی دا خو یو تحفه ده نو شریعت ته غټه تحفه ګرځي شریعت د دې زنانه نه یو هیره جوړه کړې ده یو د سرو زرو یو یو مضبوط شی ته جوړ کړې دی یو قیمتي شی ته جوړ کړې دی نو قیمتي شی خلک په بکسونو په دغه کې پټ ساتي خلک چې دا سو ګډ وډ نه کی سو په غلط نظر و تو نه ګوري نو دې ته جوړه کړې ده او یورپ سوي هغه ته منګي کوزه جوړه کړې ده اس پروا نشتا منګي دې کې ده په میز ارسړې به ته وبسکي کوزه د پمې دې کې د هر سړی به ته وبسکي او که چا پټه کړ پروا نه شته بلا ووالو هغه ته دا شی جوړ کړی دی نو شریعت او د یورپ په منځ کې دا فرق دی او ای ټیشو پیپر دې استعمال کار سو کې استعمال ای مګ وایو نه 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 ټیشو پیپر نه دی هیره دا چې د کم کور دا او مکتب استعمال ای بل سو کې نه استعمال ولې او ای بارې کې د پروا نه شته چې چا سره لاړه لاړه اس پروا نشتا مونږ وایو نه چا سره لاړه لاړه خبره پکې نشتا دې له شریعت ډیر عزت ورکړي دي ارې مثال دا کېلې چې په پوستکي کې پټي او که پوستکي ته لر کې بیا ماشي مچان به بنګي کې صاحب شي